بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وبالسند المتصل منا إلى أستاذ الحديث مولانا رحمة الله، وقال حدثنا فضيلة الشيخ محمد حسن جان المدني، وقال حدثنا الشيخ محمد إدريس كاندهلوي، وقال حدثنا الشيخ محمد أنور شاه كشميري، وقال حدثنا الشيخ مولانا محمد قاسم نانوتوي، وقال حدثنا الشيخ مولانا شاه عبد الغني المحدث الدهلوي، وقال حدثنا الشيخ مولانا شاه محمد إسحاق المحدث الدهلوي، وقال حدثنا الشيخ مولانا شاه عبد العزيز المحدث الدهلوي، وقال حدثنا الإمام أحمد الملقب بالشاذلي الله المحدث الدهلوي، وقال حدثنا الشيخ أبو الطاهر محمد عبد السميع بن إبراهيم الكردي، وقال حدثنا الشيخ إبراهيم بن حسن الكردي المدني، وقال حدثنا الشيخ أحمد بن محمد بن يونس القشاشي، وقال حدثنا أبو المواهب أحمد بن عبد القدوس الشنابي، وقال حدثنا شمس الدين محمد بن أحمد الرملي، وقال حدثنا شيخ زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري، وقال حدثنا الشيخ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني، وقال حدثنا الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي، وقال حدثنا الشيخ أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجازي، وقال حدثنا الشيخ سراج الدين حسين بن مبارك الزبيدي، وقال حدثنا الشيخ أبو الوقت عبد الأول بن عيسى السجزي الهربي، وقال حدثنا الشيخ أبو الحسن عبد الرحمن بن مظفر بن محمد بن داود الداودي، وقال حدثنا الشيخ محمد بن عبد الله بن أحمد السرخسي، وقال حدثنا الشيخ أبو عبد الله محمد بن يوسف بن مطر الجربري، وقال حدثنا الشيخ الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري. باب قول الله عز وجل: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، أما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه إنه كان حليما غفورا. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: الراحمون
यरहमुहुमुर रहमानु तबारक व तआला इरहमू मन फिल अर्ज़ यरहमकुम मन फिस समा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अफ़ज़ल सलवातिक बिअददि मालूमातिक व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। जनाब शुयूख़ इज़ाम, उलमाए किराम, फज़लाओ और तुलबाओ और दीन मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा इश्क़ मुहब्बत लरुन को मुसलमानानो रुणो। मा अवल द कुरान पाक आयत नपस यो हदीस वल वस्तलो चहगे हदीस दा हदीस मुसलसल बिल अव्वलिया विल कीगी और देता हदीस द रहमत हम विल कीगी। अल्लाह ताला जल्ल जलालुहु बेपाया रहमत पर की जिक्र दे। और चूंकि जमुन अकाबिरो मुंतबच अहादीस उस्ताद दर उस्ताद अरागली दी न हज़रत सुफियान इब्न उयैना रहमतुल्लाह अलैहि नरावाला तरनना पोरे अक्सर अकाबिरीन अहादीस शुरू कौल नवड़ान दे अर्राहिमून वाल हदीस हदीस द रहमत वाई और दी वजना दी हदीस द हदीस मुसलसल बिल अव्वलिया वाई। यानी अकाबिरो न मुंगता दासे राना कल शबे दे इब्तिदा के दा हदीस राता बयान करी अगना पस बेनूर अहादीस बयानवी महम द अखपल अकाबिरो अगैवा पेखे ओकड़ला अगर कमूंगा द अखपल अकाबिरो अगर खूब गर्दे को प्रेदा और गर्दी सरकुम कचरा खते विद अगहुम लाइक नहीं हो कमु दे अकाबिरो पदवर के पैदा हुए वल्लाहु आलम च मुंबई द नूरानी कायदे अहल शुमार कड़ी उ कना हुकल च द मेड़ो कमीशी बेरखु रहमान शी नन इल्मी इन्हता वरस पौरस रवान दे कहतो रजाल ले दीप बिना बांधी जमुंगो ने ना अहल कसानो सरहुम शेख दे अल्फाज इस्तेमालेगी अल्लाह दी बुगदा पारा द अजाब जरिया न उगर जाई दिमा अजीजानो इमाम बुखारी अलैहि रहमा इब्तिदा की किताबुल ईमान रावड़े दे और इंतहा की किताबुल तौहीद रावड़े दे। द्वारों के द ईमान तज़किरा दा
دا ایمان درې بنیادی سیزونه دي: توحید، رسالت او قیامت. کتاب الایمان کے ہم توحید ذکر دے او کتاب التوحید کے ہم توحید ذکر دے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا خود الغواڑی چے اے مسلمان ارورا اخپلا ابتدا ہم پا ایمان کا او پا توحید کڑا، انتہا ہم پا ایمان او پا توحید کا، نو انشاءاللہ العزیز کامیابی بادستا قدمون اخکلوی. سیر کبیر کے امام محمد رحمہ اللہ تعالی یو حدیث نقل کرے: من کان اول کلامہ لا الہ الا اللہ و آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. شاچر بنے خبر لا الہ الا اللہ ہوئی او آخران خبر لا الہ الا اللہ ہوئی، دا سڑا با یقیناً جنت تا داخلے گی. کدیشی بعضی علماء کرام ذہن کے یو اعتراض او ساتی چی دلتا خو یقیناً مانا خو نشتا دا، خو اصل کسا دا دا چی دلتا ماضی سی کا استعمال کرے دا او پکارو نن سبا دوروال بائل یا موبائل ٹکائز دا کڑے دے. لا الہ الا اللہ ویل دا خو ما او تا تصور کے نشی رات رہے چی دا سے مویلی بھی ابتدا کی. خو پیغمبر علیہ السلام یو بل حدیث تا دا بخاری شریف شاہگا مولک ہوندے ضرورت تسلی رہا کوئی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی: من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. شاچ آخر خبر لا الہ الا اللہ ہوئی دا ہم جنت نہ بداخلے گی، یعنی قنن بداخلے گی. خودی دا پارا بیاد اساتے محنت کہو، روزانہ بددی لا الہ الا اللہ دون ورد کہو چیزرتا مراکز شی. اذا تقرر فی القلب، کلا چی خلی باندے دا دی تقرار اوشی نوزر کی بیادائے زائی اونی سی. نو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دا ذکر کوئے انہوں اخیر با مددی والا یقین زرطا کچھ شی او انشاءاللہ العزیز شیکو با دے شروع کرے وی روٹین کے دے وہ خبر راوستے وی نو بیا چے سڑائے کلا نیشے کوی بیا ہم اگا خبرے کوی او چے کلا مرگ کو وقت ماندی وی بیا ہم دغا سیز پا خلے باندے جاری وی. نو کلمہ ورد بکہو کنا سوک سوک بادا لا الہ الا اللہ کم از کم سلزلے وائی ورزے کے جزاکم اللہ انشاءاللہ زتاستا خوشخبری در کہوں چہ تاسو لا الہ الا اللہ سلزلے پورزے کے وائیو انشاءاللہ العزیز مرگ بمو دے کلمے سر رازی او چاچے مرگ دے کلمے سر را گئے پیغمبر علیہ السلام اعلان دے چہ داس رہے با یقیناً جنت تا داخل ہے. نو نن دلتا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ جامعے کے تاسو نور سمان ازدہ نہ کہے یا بلچان ازدہ نہ کہے دگا یو لا الہ الا اللہ ورد مکشورو کو انشاءاللہ العزیز ما اوتا کامیابی دا پر دگا کافی دا. زیت ہمیں یو سوال رہ گئے چی جامع عبداللہ بن مسعود دا تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ خونہ دے رہ گئے وہ لے کے خود
دما عزیزانو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علوم و نچوڑ صحابہ کرامو دا ٹولو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین علوم و نچوڑ شپگ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین دے شپگو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین علوم و نچوڑ دو صحابہ چپہا کہ یو عبداللہ ابن مسعود او بل حضرت علی کرم اللہ وجہہ دا دی دوارو علوم و نچوڑ حضرت امام القمہ رحمت اللہ علیہ امام القمہ رحمت اللہ علیہ دا علوم و نچوڑ امام ابراہیم نخعی رحمہ اللہ تعالی امام ابراہیم نخعی رحمہ اللہ تعالی علوم و نچوڑ امام حماد بن سلیمان رحمہ اللہ تعالی امام حماد ابن سلیمان رحمت اللہ علیہ دا علوم و نچوڑ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا علوم و نچوڑ امام ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی امام ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی دا علوم و نچوڑ امام محمد رحمہ اللہ تعالی امام محمد رحمت اللہ علیہ دا علوم و نچوڑ امام شافعی رحمہ اللہ تعالی دا امام شافعی رحمہ اللہ تعالی دا علوم و نچوڑ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ تعالی معلوم شودا چھ پا دی دنیا کے نن سونا مسلمانان دی سونا کلمہ گو دی دوی تا کا کلمہ را رسید لے دا کا دوی تا علم را رسید لے دے دا عبداللہ ابن مسعود او دا حضرت علی کرم اللہ وجہہ برکات دی دل وجنا دوی نم دلتا اخود لے شوے دے دما ازانو دا خود درس خوزه خود تقریر تا دا لارا با قدرتی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میں چونکہ محبت تے دے پا بینا باندے حتی ہم در تلار چلو واپس رازو دما عزیزانو اللہ تعالیٰ جل جلالو امن والو چونکہ منگنا دا غواری چی ابتدا کے لا الہ الا اللہ ہوا آخر کے لا الہ الا اللہ ہوا کامیاب بشے امام بخاری رحمہ اللہ تعالی ہم دا سے پیغمبر علیہ السلام ہم دا سے کڑی دی پیغمبر علیہ السلام عمل سنگے ہو چکل با سحر را پاسے دلو نو سحر تاسو اول کومن موز کوئے سحر کے اول سنت کو کا فرض سنت کوئے تاسو او ماسخوتن آخری الموز شایدہ ویتر دا بیان میں توجہ سر اور ہے آخر تب انشاءاللہ العزیز دا سی وظیفہ در قوم کہ یو سرائی چے کور ترزی کرنا او کوروالے اوی نوائی خدا پاکا ما خویلے چیرے گاڑی وحلائے وے او چیرے شہید شوائے وے او یو دو اوخ کے میں پتر گرے خوچ دا مخلا میں لرے شہے وے دا سی سرائی چے کور تا دا نکی گی کوروالے بے انشاءاللہ پا سلام ورطا والاڑائی اگا کوروالے وائی چے دائے ہر وقت سر درد زندے کبھی نو انشاءاللہ العزیز دے با ہم دا کوروالے خدمتگار جوڑ شی او کا بچی دا پلار نویزار او مور نویزار او مور پلار اولاد نویزار ہوئی انشاءاللہ العزیز دا بیزاری با ختم شی کور کی با مین محبت فضا قائم شی او بل دویم نمبر باندے دا جیب خرچہ دا لگا قحط راغلے دے نرسبا گرانی راغلے دا دے ختمولو طریقہ ہم در تخائم کور کے بدے قحط انشاءاللہ نوی او کور کے بدے انشاءاللہ العزیز صندوقی کے یستا جیب گنڈی کے با پیسے ہر وقت حلال موجود ہوئی اگا وظیفہ با ہم در تخائم خو توجہ سرزما خبر وورے مولی صاحب خودر طویل شیخ رحمت اللہ صاحب چہ دا دا گھنٹے کار دے زچے کین اسلم اوز دا دا کار نہ دے اوز دا ما کار دے رورا او زخو چه پا یونی ما 2 گھنٹا خبر ہے او نکاما بیاز می طبیعت خڑوی نو دیل وجنا خیر دا لگا تاسو ہم
دا تکلیف ہو گئے خو آخر کے دا وظائف چه درکم اللہ پا فضل و کرم احسان سرا چه وار عمر بدوارا دا کوئے دا سی وظائف دی دا او چاچه زامن نکی گی سر لڑے کی خیر دا اگا وظیفہ با ہم ور سر درکم انشاءاللہ دماء عزیزانو امام بخاری رحمہ اللہ تعالی رنبنائے حدیث چی راوڑے دے انما الاعمال بالنیات والی راوڑے دے او آخری باب کے وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ تُوزَنْ يُوزَنْ دائرہ اوڑے دے او حدیث کلمتان حبیبتان الى الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ وبحمدہ راوڑے دے آخر امام بخاری رحمت اللہ علیہ ابتدا کے انما الاعمال بالنیات راوڑو آخر کے وَنَضَعُ الْمَغَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ راوڑو ولے نو دے ماں عزیزانو اعمال کا تو دیر نیک ولے نہ اکڑے چیری وہ جمعات فضیلت اورے دلے جمعات کو پیش آنے کا شکر دا ایوہ ورزے ما سبق ورطا خائلو طالبانو تبی ورطویل چیر ڈال تاوئی دا لفظ دا ڈال دا پارا وزر شوائی دا نو دوی ویلا ڈال ستاوئی مورتی چیرے مو شکور لی دلے لے شکور خو پیجا لے کار ویلا ولی نا شکور پیجا لو چی روٹے پاکی خرو نو مورتی با شکور گوندے دا خو لگ لاندے طرف تا سو چمڑاوی چی لاس کی نیولے شے نور شکور دے نو جماعت چی کم دے کل آخو پیجا لے کار چو شکر دے جماعت پیجا لے چیرے یو کس وہ بیا گوجر وہ گوجر خدا تا نشتا کل چی دا سے لی چی رسول لیا وحل ہے نو اگا گوجر را گئے جماعت تے میخا دللہ شوے دا مولی سے باگا میخا وحلا دے ورطی مولی سے اب گورا میخا ما وحا دا غریبا پوہی گی نو چیز پوہی گم چیر جماعت تا درگلے نو ماویل چی دا سے لی گلے چی بازی کسال چیر جماعت نو بلی رگلی ننوائی چی جماعت نا باہر سکول کے دیزے بارا شما عزیزانو الحمدللہ زمون مسلمانانو لو کے خاص کر پختنوں کے دی جماعت یو لوی قدر احترام شتا نو جماعت پا بابت کے بتاسو ملایانو صاحبانو او علماء کرام نا بمو اورد لیوی من بنا للہ مسجدہ بنا اللہ لہو بیتا فی الجنہ چاچہ اللہ رضا دا پارا جماعت جوڑ کو اللہ تبارک و تعالی بدے دا پارا پا جنت کے زائی جوڑ کی دلتا ہم بنا اللہ بنا مازیدہ یقیناً با اللہ پاک جل شنو دا پارا پا جنت کی زائی جوڑ کی نو دے ثوابی لکن خجومات کی دے ہم چے نیت صحیح نوی دا جماعت اللہ تا قبول ندا پیغمبر علیہ السلام غزوہ تبوک تیاری کئی ابو عامر راہب دے دولس منافقانو سر ساز باز اوکڑو یو جماعت جوڑ گئے او دا جماعت بسنگوی دا شرک دا بدعت او دا کفر اڈبوی خو ظاہر لحاظ سر مامونگا پا پیغمبر علیہ السلام دا دی جماعت افتتاح اکڑو مسلمانان چاہ کم سادگان دی حقا مامونگ طرف تراماسی او پا دی ذریعے سر بدا خلق و عقائد مون خرابو چکلا پیغمبر علیہ السلام دراغلل اے حضرت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مون خو جماعت جوڑ کرے راشے تاسو مونگ تا افتتاح ہو کرے پیغمبر علیہ السلام وعدہ ارسلو کا چرازم با خو اوز دے جنگ پا مصروفیاتو کے یم البتہ چی دین از فارغ شم او واپسی باندے راشم ستاسو جماعت کے بازو
موز کوما تعلیمات را کړی دي چې کافر نو هغه به هم پاله ولې وعده خوړل دا د منافقانه رویش دی او د یو خصلت دی منافقانو دی نو پیغمبر علیه السلام به وعده څنګه خوړله خو چې کله غزوه تبوک نه راغی او یاد دهانی ورته کېږي راځه جی اللہ فرمائی لا تقم فیہ ابدا لمسجد اسس على التقوى من اول يوم احق ان تقوم فيه رجال يحبون ان يتطهروا والله يحب المطهرين اللہ تعالی جل جلالہ عما نوالو فرمیل فیہ رجال لا تقم فیہ ابدا دے جماعت کے اس کلمہ ادرے گا کم کے ادرے گا ہاں جماعت چیزے دو بنیاد پا تقوی او پرہزگاری سر اخودلے شوے دا پاکے ادرے گا دا دیر حق دارے چھتا پاکے ادرے گے اور دیکھیں پاکان خلق تھی لیکن الحمدللہ دے جماعت کے دونا پاکان خلق را جوڑ شول تاسو بھائی چیدہ چھڑی دی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی رضی اللہ عنہ تا فرمائی چھ سحر پر ٹیم ماندی جماعت تا سوک لارشی او سل رکاتا نفل اکڑی او بلکس قرآن یو آیز دکڑی دے سلو رکاتونو نا دے یو آیز دکول دا دیر فضیلت لری او که یو باب دا علم ازدکو نو زرو رکاتونو نا زیاد ثواب لری زمون استاد محترم امام اہل سنہ شیخ القرآن والتفسیر شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا محمد سرفراز خان صفدر رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ باب دا علم نا مراد دے قرآن پاک یو آیت پا ترجمے و تفسیر سر ازدہ کولی نو چھے چاہ یو آیت پا ترجمے و تفسیر سر ازدہ کرلو نو دو دا ضرور رکاتون لهم زیاد ثواب زکو دے علماء دا اتکا سان جدی قرآن مجید فرقان حمید الحمدللہ سر ازدہ نکڑو پا ترجمے سر ازدہ نکو دے سر رسولہ تڑلی علوم دی الحمدللہ حق ہم ازدہ کرل او اگو بچانو قرآن مجید فرقان حمید یا یاد کرلو یا دا غسی پا ناظرے اویلا خود تاسو کورونو تایم پا زرگونو نه بلکہ پا لکونو رکاتو نفل و نازیات ثوابونو تر داخل کرد و دیما عزیزانو جماعت تے یو طرف تا چھ آخرت کے تا اللہ کور پدر کئی بل طرف تا یو جماعت تے پیغمبر علیہ السلام تا حکم کول شی نبا ورزے پیغمبر علیہ السلام دے وحی پا اشارے ماندے کسان لے گی اور اغازہ سیزوی ننا پورے آگا سے موجود دے یہ مرغے یا یہ کاؤنٹرے شیرے یہ انڈا ہم نے دا اچھولے دا سے سپیرو زائی جوڑ شو وہ دے ماں عزیزانو انما الاعمال بالنیات اعمال و دار و مدار پنیتو دا کہ صحیح نیت دوی انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی بتاتا لوئی مرتبے پا ورکوٹی نہ ورکوٹی عمل باندے در کوي مثال بطور باندے زمون یو اوخے دے بیمار دے اللہ دے شفا ورکی وہی چھ تراب الجنہ تبلیغان رغلیو دا مکی مکرمینا اور تویل چھ زمانن پتاسو باندے تراب الجنہ خرما نو آغا حیران سے تراب الجنہ ستوائی اور تویل حلوہ نو حلوہ ہو پیغنے کنا
او تاسو دا یادوي خو چې مولایان خو چې کله تبلیغي اجتماع ته لاړ شي په قطار چې کوم خلک ولاړ یو بچیره مولای پکې ټول تاسو امیانی یې پکې په حلوه باندې سره وردانګ چې ور خبرې کو مولایان ور خبرې کی به حلوه ختم وي نو حلوه خوړل یو سړي شوق دی خپل شوق له وجنه حلوه خوري خو چیرې یو مولوي صاحب نه واورېدل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الحلوى والعسل پیغمبر علیه السلام حلوا خوږ چیز او شاد خوښول دو ویل ودرېږه زه به نن نه بس حلوا د خپل شوق باندې نه خورم د دې له وجې نه بیا خورم چې پیغمبر علیه السلام خوښه کړی زه خوښوم والله دې حلوې باندې به دته ثواب میلاویږي ځکه چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه محبوب سي د محبوب وګرځولو دې په بنا باندې اوس خوري په دې باندې به الله تعالی جل جلاله امنوالو دته ثواب ورکي خپل کورواله ته روان ده روزانه په دماغ باندې 12 بجاو دي خو درته مسله واورېده وعاشروهن بالمعروف دوی سره گزران په خپل طریقې سره کوي چلاړو السلام علیکم وعلیکم السلام وای چیرته روټي موټي کې خو خپه کني بیا و دګم ولې خفه کزه وینا الحمدلله خو خوشاله تا طبيعت څنګه دي جوړه خوې کنه تکلیف خو نو زه خو 12 غنټې نه ومه څه تکلیف خو نه درته رسېدلې وینا خو مزدار مینا دې ورکړه خو مزدار مینې سره د خبرې ور سره وکړه دا حیران چې خدای پاک مکه خو په دې ما و باندې 12 بجو نن په بل انداز کې دا الله مې دې قسم وي چې ته خو چونکې په دې له وجه مینا ور سره کوي چې مات الله قرآن کې ویلي وعاشروهن بالمعروف دوی سره خپل طریقې سره گزاران کوا نن تا په هغه باندې عمل پنید باندې دې ته خندا سره وکتل الله پاک په دې باندې ثواب درکړي نو نیت خالص کړه الله رضا لپاره خیر دا قدر باندې لا وخت شو کله الله رضا لپاره ناس تاسو وای خپل شعر دسکی او موږ دغه سه وچه خولې دي خیر را کور کې بیا وسکای اچھا عزیزانو انما الاعمال بالنیات بیشک عملو دارو مدار په نیتو ده اوس کستا عمل کمزوری وي وړوکی وي فرض نه وي واجب وي واجب نه وي سنت وي سنت نه وي مستحب وي مستحب نه وي مباح وي خو الله رضا ده پاره دې کړی دی طالبان په سبق باندې ستړي شول لاړل بهر ته راځي چې لږ غوندې منډه ووهو لږ غوندې کیل وکړو دې دپاره چې سبق ورته فرې شو مباح کار دی خو الله په دې باندې هم الله تبارک وتعالی ثواب ورکوي دې ثواب به ما ته کله پته لګي وای قیامت په ورځ باندې پته لګي ځکه آخر کې قیامت راوړو وای څنګه و پته راته لګي وای پتلې و پته راته لګي معذرت خواهیم مینس کې خلل واقع کېدل نه غواړم خو بهر مېلمانه موجود ناستي هغې ته شیخ صاحب نه ښکاري دې لاره کې کښېنئ او چې منځ کې چا سره خالي ځای وي د الله د رضا دپاره هغه ځای رامخکې شئ د خالي ځای نه ډک کړئ چې شاته ملګرو ته تکلیف نه وي غالبا تر سړکه پورې خلک ورسېدل مخکې رانږدې شه الله مو خوشحاله کړه او دا چې څومره ملګري لار خالي ده دا لاره کې کښېنئ خیر دی بیا چې کله شیخ صاحب ملګري لار ته راولئ عزیزانو د یو قرآن ختم باندې انس رضی الله عنه روایت یو دعا قبلېږي او دلته څو ختمونه وشول 49 ختمونه وشول 49 دعاګانې به مو انشاءالله قبلېږي او داسې بزرګان تیر شوي دي چې هغوی وایي چې 120 ځلې ما ته مشکل پېښ شوی دی او ما هغې دپاره بخاري ختم کړی دی دا ټول حاجتونه مې الله پاک هر ځلې چې بخاري ختم مې کړی دی دعا مې غوښتې ده الله پاک هغه مشکل مې رفع کړی دی
تاسو ګوره بارانونه ورېدل نه ورېدل خو چې څه وخت مدرسو کې بخاري ختمونه شروع شول د قرآن ختمونه شروع شول اوس تاسو هم بارانونه وینئ که نه وینئ دا د دې قرآن او د بخاري برکات دي الله دې مونږ تاسو ته په آخرت کې هم دې برکات راښکاره وفرمایي نو زما اعمالو پته به څنګه لګي الله فرمائی وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ او منبکیدو تل د انصاف لپاره د حساب د ورځې د قیامت عزیزانو تاسو سره مې هم خبرې وکړې لږ به طالبانو سره یو څو ټکي وکړم بیا انشاءالله تاسو طرف ته درځم خفه کېږئ مه ونضع أي نحضر الموازين القسط أي العادلات يا ذوات القسط يا لأجل القسط ليوم القيامة لحساب يوم القيامة لجزاء يوم القيامة لأهل يوم القيامة وپزو ونضع دلتا جمع سیغا استعمال شویدا منبکیدو تل دا انصاف لپار دا حساب دا ورز دا قیامت کتاب کم کتاب دے آخری کتاب کتاب التوحید والرد علی الجہمیت وغیرہم کتاب التوحید دے اور توحید کے دا اللہ یووالے بیان دا دلتا دا اللہ یووالے چرتا دے پکے نشتا مونگ بکیدو تلے دا انصاف دا خود قیامت خبر دا اللہ تبارک و تعالی توحید خبر خو نشتا خو یاد وساتے دا اللہ تعالی جل شانو صفات پا دو قسم دی صفات ذات صفات افعال دلتا صفات افعال ہوتا اشارہ دا وہ سوال دا دے کہ اللہ تعالی جل شانو صفات افعال ہوتا اشارہ دا بیا خو اللہ یو دی ذات اعتبار سرا نو صفات و اعتبار سر هم یو دی بیا دلتا خو پکارو چی ازعو زبا کیدما حالا با توحید ثابت دو دلتا نزعو را گئے نو توحید نثابت گی اگر لگو دی مختصر خبر در تکوں چی عوام بیا تنگ نشی نزعو جمع دا تاکید دا پار راغلے دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ پا کتاب التفسیر کے تاسو تا سورة القدر کے وہ خبر کرے دا انا انزلناہو کے وتؤکد العرب فعل الواحد بلفظ الجمع لگ بعد آزان تک غلی شو نو عزیزانو یو سوٹ کی دوی سر کون بیاتا سر خبریں کون انشاءاللہ ونضعو جمع ولی راغلا وی تاکید دا پارا لکا اللہ تعالی جل شانو فرمائی رب ارجعون چھ دا خلق و قیامت پر رضی بیاوائی دوزخیان رب ارجعون اے رب ارجعنی ارجعنی ما واپس کا یو قول دا ہم یو تفسیر دا ہم دا دلتا ہم ازعو تاکید دا پارا خبر مضبوط والی دا پارا یہ جمع راوڑا چی سر زبا کے دم تلے دا انصاف دویم نمبر باندے تعظیم دا پارا یاد و ساتھ ہے اللہ تعالی جل شانہ
قرآن مجید قرآن حمید کے کلا زان دا پارا مفرد صیغہ دا متکلم والا استعمالی او کلا جمع صیغہ استعمالی چھ کلا اللہ تعالی جل شانو اظہار دا شفقت او اظہار دا رحمت کوي بحال تا اللہ پاک واحد والا مفرد و متکلم والا صیغہ استعمالی اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا دلتا واحد متکلم دے مفرد متکلم صیغہ دا ولی شفقت اظہار کوي او کلچ اللہ پاک جل شانو دخبل عظمت اظہار کوي بحال تا جمع استعمالی ونضع الموازین القسط دلتا دخبل عظمت اظہار کوي چھ گورے دا سے یو عظیم تلا چھ پاک دے ٹول انسانان و اعمال با پاکی تلل کی گی دا سے عظیم تلا چھ یوی چابڑے کی وہ سر عظمت کے آسمانون ہم رات لیشی دا سے عظیم تلا چھ ٹول اعمال او دا ٹول انسانان وال صرف پدے یوی تلے کے با اعمال تلل کی گی دا دا یو انسان کار نہ دے دا دا مخلوق کار نہ دے دا زما کار دے زکاویل زما کار دے زما کار دے یعنی جمع صیغہ استعمال کرا تاچہ دے دو عظمت باندے دلالت ہوگی موازین طلبہ یو بھی کر دیرے باوی قرآن پاک کی چھ سیر تراغلے دے حل تا جمع راغلے دا خو احادیثوں کے مفرد او جمع دوارا راغلے دی موازین جمع دا میزان اصل کے میوزان و تلزن نے مراد دا او تلے نسشہ مراد دا ہر اغا آلہ چے پاہاگا باندے یو سیز وزن معلومے گی طول معلومے گی او دا اغے قدر معلومے گی نو کاغا ترمامیٹر والے نوی او کا آغا آلہ دا بلڈ پریشر والے نوی او کا آغا میٹر دا سوی گیس والے نوی یا دا بجلے والے نوی نو دا اعراض پتلل کی گی باہم او اعیان باہم پتلل کی گی خود طلب پکم انداز کی بھی اللہ پاک فرمائی القسط دا صفت دے او موازین جمع مفرد دا یادو ساتے مصدر دے او مصدر مخنث ہوئی سشائی مخنث مخنث مانا مؤنث او مذکر دوارو پزای باندے رات لیشی مفرد او دی تصدیع او جمع پزای باندے ہم رات لیشی لہذا میزان القسط میزانان قسط الى آخری یا دالتا غوات القسط بشی لہذا جمع او جمع دوارا راغلل او تاسو ویلی دی چی غیر زویل اقول لا پارا صفت چی رازی اگا با واحد مؤنس وی یا جمع مؤنس وی نو ذوات القسط دا جمع مؤنس راغل یا دا القسط دا مفعول لہو دے سشای دے مفعول لہو دے او لام تعلیلیہ چکم دا اگا سشای دا مفعول لہو اللام چکم دا اگا محضوف دے ای ونضع الموازین لأجل القسط او کچھرے مصدر ڈائریکٹ صفت کوئے العادلات پمانے سر رواخلے لیوم القیامہ لام پینزو مانو باندے کی گی دارنگ تعلیلیہ اجلیہ ہم کی دیشی دارنگی عند پمانے کی دیشی ظرفیہ پمانے کی دیشی توقید پمانے ہم کی دیشی اور سر اختصاص پمانے ہم کی دلیشی بس بدغی باندے اکتفاو کے مخیزو او ضرورو ہی صدی بھی پکے وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ تُوزَنْ ما اوتا الحمدللہ منزل کو روجے ساتو زکاة نور کو حج کو اعمال موڈیر کلی دی شکر الحمدللہ خدا جبانا دا دمو کنٹرول کے ندا غیبت خام خارانہ کی گی مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائی چکل یو عمل کوئے یا یو خبر کوئے نو دا سوچ کوا چی دی اللہ پا عدالت کے با زما دا عمل او زما دا خبر پیخ کی گی او اللہ تبارک و تعالی بخبر عدالت کے بیامانا دا دی عمل او دا دی خبر تپوس کوي لہذا اخبر عمل
خپل خبر سره ध्यान کوي. ڈاکٹر عبدالحی عارف رحمہ اللہ تعالی فرمائی کہ سحر کلا را پاس ہے بیا دعا ہوئے الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور. دی دعا سرا یو خبر ہو گئے یو نیت ہو گئے کم نیت میں کہو وائے اور توجہ سرا سحر چرا پاس یو نیت ہو کا چه زبا یو کار ہاں ایو خبر ہاں دا سے نو کم چه اللہ نہ پا خوشحالگی بلکہ خفا کی زبا ہر کار او ہر خبر دا اللہ رضا دا پارا کہو سہر بسنیت کوئے چه ہر کار با دو اللہ رضا دا پارا کہو وہ دا کار تا شروع کا چه سونے پورے دے یو غلط عمل دا اللہ رضا خلاف نوی کڑے دونا پورے چه سونا کارونا کوئے انما الاعمال بالنیات پکاتے کے دے جمع کی طول عبادات و کرارا وان آسانہ طریقہ میں دردو خیال ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ منائے حدیث سے راوڑے دیکھر اگا حمیدی دے اور آخری حدیث احمد دے ات حمیدی حمید تصغیر دے کنا اس میں تصغیر اور احمد اس میں تفضیل لے. حمید کے اشارہ دا دیتا چی ورکوٹ ایک وندی عمل در نوانم چی اسے شاید اس تیر کے ارادے کا ولے او احمد کے اشارہ دیتا چی عمل با ہم کوئے لگ با جبا ہم خوزاوے دا لگ گران کار دے. دیما عزیزانو اعمال او اقوال دا بنی آدمانو بطللکے گی خدا سے کسان شتا چی اللہ تعالی جل جلالو امن اولو با ہاگوئی بے حسابہ بے کتابہ جنت نبی آئی او ہاگا اویاز رکا ساندی او دے پبو خلقو تاسو مون کے یو قسم پدے کے نشتا توائی چی دا کم زینہ لگیا ہے چی نشتا بگے تلا آخرتنا خبرے وہ آخرتنا کا نیم خبر پیغمبر علیہ السلام کم تعریف یہ کرے دے سلور شرطوں نے پاکے خود لی اگر شرطوں نے اول پا ماں کرندی پورا بیا زمان دے دوستانوں کرندہ پورا دے علماءوں کرندہ پورا نو تاس کی ہم ردہ پورا نو دے اویا ذرا کسانوں کے خماں او تانیو بے حسابہ بے کتابہ جنت تا خماں او تانو شوت لائے خو یو بلا خوش خبریشتا ہرو زرو کسانو پا سربا اللہ پاک اویازرہ کسان جنت تا بے حسابہ بے کتابہ لے گی او دری لپے دا قدرت والے واللہ عالم چھ دا لپے بسنگے بھی ہاگا پواندے با اللہ تعالی جل جلال امن ولو دریز لے با لپے ڈگی جنت تا بے حسابہ ورو ولی اللہ دے کی چھ دے کے مقتاز ہو رہا شو او اللہ دے وہ اکڑی خوزہ خو دیر پر امیدی ہم چے مونگ بایو انشاءاللہ چے دا سے کلو مجلسوں کے ممکن اولیو نو انشاءاللہ العزیز اللہ پاک بمون محروم ہوئی اللہ مدے شیر ہم محروم نکڑی. بہرحال اعمال او اقوال دا بنی آدم با تللکی گی وی دا طلب سنگوی وی دونا غٹا طلبوی دا طلعیوا زن حضرات وی چے دیری دی خو راجح قولدہ دے چیوا دے وی سنگ بھئی وی چے نیک اعمال وی سنگ آمے تلے چے وزنیشی بیا راحکت شی دارنگی ابن شہاب رمالی رحمت اللہ علیہ فرمائی راحکت بشی خو بازی محدثین وی چے نا الیہ یسعد الکلم الطیب والعمل صالح یرفعوہو وی دے آیت پا بینا باندے دوی دا فرمائی چے تلے چاوالے ہندنے کو اعمالو درنیوی ہاگا بدا سی اوچت شی او گناہونا براحکت شی اشارہ بھی دیتا چے دا تلا اوز درانا دا. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالی حکیم الامہ فرمائی چے قیامت ورز بل انداز دے دلتا تا شیطان نوینے آخرت کے با شیطان وینے کی دیشی دا تلا ہندگا سے الٹا یلتا. زیو مثال ورکاؤں یو غبارہ راواخلا او اگے غبارے کے عام ہوا جمع کا نو دا آسمان طرف تا پرواز کئی کنے کئی
نیکوی ہو کدی کے گیس تے واچولو بیا سکی آسمان طرف تا پرواز کوي نو کچیر بد اعمالو هغه با خطا زور کوي او کچیر نیک اعمال وي هغه با بر زور کوي خو یو خبره ده چې نیک اعمال برزي او گناهونه بخکت راځي اوس په ماته څنګه پته لګي چې دا نیک اعمال زیات شول که بد اعمال زیات شول نو دی په بابت کې یو سوال ما ذهن ته راتلو خو الله پاک جل شانه ذهن ته یو جواب هم راوستلو او هغه دا ده چې نیک اعمال به جدا تلل کېږي او بد اعمال به بیا جدا تلل کېږي داسې انداز به نه وي چې مونږ تاسو عام تلې کې درنواله او خطاواله لکه نن سبا ډیجیټل چې کومې څه شی دي تلې دي هغه صرف یو څیز تلل کېږي دارنگی با نیک اعمال یوزل جدا و تلل شی او بیا با بد اعمال جدا و تلل شی که نیک اعمال وی طلب و چتای او که بد اعمال چی جدا تلل کی بد اعمال زیادی اغا طلب بیا خطر شی والله اعلم وعلمه اتم و اکمل خبر ډیره دي خو زه مختصر انداز کې وس درس را غونډوم قسطاس اصل کے وزنو بالقسطاس المستقیم تا اشارہ دا امام بخاری علیہ الرحمن دا عادت تے چھ قرآن پاک کے یا حدیث کے یو غریب لفظ نہ اشنا لفظ اوینی نو بیا قرآن نہ استدلال کوي نو حالتا قسط راغلے دے نو دائی وی چھ قسطاس ہم دغا مانا دا عدل آیا دا رومی جبا چھ راغلے قرآن کے اجمی الفاظ شتا کنشتا دا دیر اگد بحث تے مختصر انداز با مونگدا سی ہوئیو چې دا توارد د لغاتو دی یعنی لکه نن سبا موبایل پښتو کې استعمالېږي اردو کې هم استعمالېږي اگر دا د انګریزي لفظ دی نو دارنګه قسطاس هم عربو کې هم استعمالېدلو او دارنګه غیر عربو کې هم استعمالېدلو بهرحال عدل توای انصاف توای ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل اجزانو مختصر انداز کې دا خبره درته کوم قسطا یقسطو قسطن چې کله قسطو معنی باندې استعمالوي بیا با استعمال یې باب افعال کې کوي دا اشاره در کوي اکته مجردو کې اسم فاعل استعمالوي بیا با د قسط ول اسم فاعل وي او قسط ظلم دوای قاسط هم ظالم دوای قسط انصاف دوای او چې کله لاشه انصاف کون کې غواړي په عربي کې به مقصد تزي او عمل قاسطون فكانوا لجهنم حطبا ان الله يحب المقسطين وبه قال حدثنا احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله عنه وعنهم حالتا حمید راغلی دی دالتا احمد راغلی دی دوارو کے مادا دا حمد دی اشارہ دا دیتا و مسلمانا ستا ابتدا دی دا اللہ پا تعریفی ستا انتہا دی اللہ پا تعریفی میں اس کے چیسونا کارونا دی آب اللہ پاک محمود اگرزئی نو گویا کہ دے فرمائی چی زما کتاب الحمدللہ محمود دے ذکا ابتدا کے میں حمید راوڑو آگے حمد تا اشارہ میں اکڑا انتہا کے میں احمد راوڑو آگے کے میں ہم اشارہ اکڑا امام بخاری رحمت اللہ علیہ تقریباً وزا انما الاعمال بالنیات والحدیث راوڑے خو استازان جودا دی حمیدی والے پکے راوڑو لو اشارہ دا دیتا چی امام حمیدی رحمت اللہ علیہ عبداللہ ابن زبیر دا خپل نوم حمیدی نو حمید یعنی کو وہ میں پیڑے کی یا شپگا میں پیڑے کی خودالتا امام بخاری رحمت اللہ علیہ اشارہ کبھی دیتا دا حمد تا اور سرا امام حمیدی والحدیث ذکر راوڑو چی دای قریشی کو انور قریشان نو الائمت من قریش یو بلا خبرہ حالتا حضرت عمر رضی اللہ عنہ دے دالتا ابو حریر رضی اللہ عنہ دے ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رنبانے شیخ الحدیث دے خو یاد و ساتا ہے پا علمی مقام کے اجتہاد مقام کے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسے نشی رسد ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مختہ راوڑو او آخر تا ابو حریر راوڑو معلوم ادا شوا چھے محدث ماندے دا فقیح مرتبہ اچھتا دا او
اولانه حدیث غریب دے آخرانه حدیث غریب دے بدأ الاسلام غریبا وسيعود غریبا دلتا احمد راغلے دے میم دے پکے ورپسے بیا سوک دے محمد دے آگا کے میم دے ورپسے عمارہ دے بازو نسخو کی با عمارہ راغلے میم مادشت دا غلط تے یاد ہو ساتے دا عمارہ نہ دے دا عمارہ دے عمارہ دا کی ہم میم دے اور پسے بیا ابو زرعہ دے ابو زرعہ نم عبد الرحمن و یا حرام و دے کے ہنسو میم دے او آخر کے ابو حریرہ رضی اللہ عنہ دے ابو حریرہ بدا پشنگڑی والپلار مانا نکوے ابو چکل اضافت غیر زویل اقول دوشی بیالتا اب مانا پلار مانا نور کی والا صاحب مانا ور کی ابو حریرہ رضی اللہ عنہ نمسو کو عبد الرحمن ابن سخر رضی اللہ عنہ ٹولو کے میم دے والے و اشارہ دا محبت دا او حدیث کے ٹولو کے کلمتان الف حبیبتان الف الى الرحمن الف خفیفتان الف علی اللسان الف ثقیلتان الف او بیا سبحان اللہ و بحمدہی کے ہم الف سبحان اللہ العظیم کے ہم الف ٹول حدیث کے الفون دی اشارہ دا اللہ تا سمطلب ایکا تو دا اللہ محبوب جوڑے دل غوارے بے یاد ہو ساتے داد و کلیمے بٹنگی اولی سے سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم خبر ڈیرے دی ٹیم لرن دے خبر ابر لرن کما کلمتان دو خبر دی نور تحقیق تا ندر تازم چه دا کلامان دی یا کلمتان دی بمانے کلامان پختو ترجمہ دادم کلمتان دو خبر دی ویراتا و خواہ سنگ دی حبیبتان الی الرحمن اگر ذات چه عام خلقو باندے عام رحم کا ان کا ہے اگر تو دیر محبوب دی مورسی بیا کرتا ہو خوایا چه کلمه محبوب بھی بیا ویون کا بیا ہم محبوب بھی اے محبوب قائلہما اللہ تور محبوب دے دا دو ویون کا دو کوٹے کلمے او اللہ پاک دا رحمت پا بینا باندے دا اخبر محبوب گرزول دی سو کی او آئی اگا دو خبرے اللہ پاک با دے ہم محبوب او گرزوی زرکا وراتا خائے او درے گا خفیفتان علی اللسان پجبے باندے اس پکے دی فیل ندا چیسم پا مقابلے کے درون اسم غیر منصرف ہم ندا چه منصرف پا مقابلے کے درندی وغیرہ دیر اس پاکے اچھا بیا خوی رات نو خواہ کنا ادرے گا ہاں چه پجب اس پاکی دی خوب وزن کی بس پاکی ہوئی نانا ثقیلتان فی المیزان پتہ لے کے دیر ادرنے دی اللہ اکبر کبیر ثقیل لفظ استعمال کو ثقیل مبالغه دا پارا دا دیر درانی دی پتہ لے کے اللہ اکبر کبیرہ موصوف صفت اور بیادری صفتنا تشویق زیادہ اولو خبر مقدم کو لپارا تشویق سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم عزیزان تاسبہ اوردنی الایمان بین الخوف والرجاء ایمان دے دو سیزنوں میں اس کے دا اللہ نے بخر دیر یارے گے ہوں خور سربا امید ہم ساتے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کے دا دوارا سیزونا دی سبحان اللہ و بحمدہ کی دا اللہ پاک جمالی صفتنا دی دا اللہ تبارک و تعالی جمال دے او کمال دے پکے چار قسم عیبون اللہ پاک تے اور طول تعریفونا دا پارا دی نوزب پاکی بیانوام دا اللہ پاکی بیانوال سرد حمد اور تعریفون دا اللہ نوچہ اللہ تعالی جل جلالو امانوالو جمال او کمال انتہا تا اور سے دو نو دے سر سڑی سوشی بیا جمال او کمال ورسر مینہ پیدا کی کنا
اچې مینه د کله ورسره پیدا شوه نو دلته به دې امید ترېنه پیدایي ولې چې دا ستا محبوب وګرځېده نو ته محب یې نو خامخا چې محبت دې وي ورسره اخر به دی هم تا سره محبت وکړي نو سبحان الله وبحمده کې د الله تبارک وتعالی جمال ذکر ده او جمال او کمال سره سړی مینه پیدا کیږي او د مینې له وجې نه امید راځي نو دې کې امید دی سبحان الله العظیم باقی د الله لره هر قسم عیبونه داسې الله العظیم چې ډېر لوی دی ډېر لوی دی نعمه عزیزانو او چې ډېر لوی دی عظمت یې راغی بیا داسې موږ چې یو سړي سره خبرې کوو اخوا شه یاره لږ اخوا خو چې خبر شوم چې دا خو ایس ایچ او صاحب دی ډي ایس پي صاحب دی ایس پی دی ایس ایس پی ورته سر جی خپه ما اچې نشي ما جو نه پیژندل بیا سر جی وایم ورته کنه ام عادت دا دی کنه نو چې باچاهانو باچا ول عظمت راغی نو پزړه کې ورسره خشیت او خوف راغی اوس اول سبحان الله وبحمده کې امیدونه دي او سبحان الله العظیم کې سره راغی خشیت او خوف راغی او ایمان دے امید او دے یر پامیز کرے کدا سڑے وائی یقیناً دا با مومن در دنیا نا تیرے کی اللہ دے مقدرستا نصیب اس برا شو اخپل اگا وظیفی تا پوشوے خامخا زه خوزان پیر طریقت خوزان تا نوائی خو شیخ صاحب لکلی دی را سر وسه خو بدر کوم زو عزیزانو 2 کروڑ روپے پچا چا زندے تختولے وے یو کسنا سملګورو نه تختولے یو کال نه پس ورتلم ویل هغه وظیفه بیا بیانوي چې هغه جمعات کې د مونږ ته بیان کړی وی ویل الحمدلله مسله حل شو یو ورځ په لارې باندې روان وو نو یو دکاندار رامنډه کړو ما ویل خو سپینګیری ما پګړې مې واره وای به یو نیک سړی دی نو نیمه نه وکړ شیخ صاحب نو ما ویل ما خیال د پیژندلی یم ویل هغه دعا دی چې کومه خیالات داسې لږ ټکي پکې زیات کا ورته بیا دروړي ډېر لوی عجایبات د دې وظیفې دي حقایق به قدر ته وښایل حیران بشئ تر دې حده پورې چې کله کور کې راته ووایي چې زه کله ګیر شم کنه یو څو ورځې ووایم نو کور کې صراحتاً ورته وایي چې نن خو دعا خو به دې نه بیا شروع کړی دونه کور ته نعمتونه را شروع شي نو که څوک دا غواړي چې مال دولت د حلال کور ته ښه ډېر راشي قرضې مې په چا دي هغه دې راکړي ما باندې ما ته ادا کولو الله پاک توفیق هم راکړي ورسره الله پاک میں مکمل گناہونا کدا سمندر زگونو عمری اگا هم ختم کی او دی سره دا غواړي چې الله میں مغفرت وکړي جنت ته میں هم داخل کی او الله میں خپل محبوب وګرځي دا غواړي نه غواړي څوک غواړي شا به چې مولوی صاحب کله دم درته وکي چوف چوف درو کی بیا شکرانه ورکوي کنه دا اوس کیسه قرار شو شکرانه ورکوي کنه شکرانه نه ورکوي بیا زه وظیفه نه درکوم بیا زه خپل کار کوي ها تاسو په پیسې کې نغلی مونږ طرف ته اخلي په خبر کې مونږ خلوص خو خپل شاګردانو ته ورته وایم چې دم ورته کوي پیسې نقد نه اخلي صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین پورا رمانه واخته په الحمدلله ویلو باندې نو شکرانه کرا کوي به خو درته خایمه شکرانه شي خبر دی چې داسې نه چې درته چادر په وګرځوي او بیا تاسو ځال ته ور خبرېږئ او پیسې به تاسو جیبونه ټولې وباسلي په کوټه کې مې بیان وکړو زه غوښته یم الله دې قدر وکړي
جاز ټیکټ یې هم ورته اخیستی و چې هلته زه کله ورغلم نو داسې مجمع ولا وه بیان مې چې کله وکړو هغه چندې ولا نه و راته ویلي ما ورته ویل ورور چنده به غواړم 18.5 لاک روپۍ ما ته ضرورت دی اوس بیا دلته راکوئ کنې نه یې درته ښایم ورته ویل مې چې دې جومات ته او دې مدرسې ته زه سولرو سسټم غواړم یو طرف نه یو کس پاس و 5 لاک بل طرف نه پاس و 5 لاک هغه سړي چې دا محتمي مې وهلی و چې ته مدرسه ولې وباسې 1 لاک هغه هم هلته ورکړې نو ما ته خو یې دلې د چندې اجازت نه دی راکړی ورنه چنده خو په کار ده وروره چې داسې ودرېږه که نه ودرېږه خو دا په راځم کې لږ ورته سوګه کوم دا جومات او دې مدرسې کې مولایان علما خو پرېږده دا د هغه چې کوم نه کړه عالمان نه درته یادوم سکول چپړاسي درته یادوم د سکول چپړاسي تنخواه معلومات وکړئ د یوې میاشتې او د ټول کال تنخواه په دې مدرسې کې دی شیخ رحمت الله صاحب یا د ملګرو وکړئ صرف یوې میاشتې د چپړاسي تنخواه هومره تنخواه نه د دوی ته میلاو شوی اوسه پورې لږ تاسو خیال ساتئ نو د ما عزیزانو نغده چنده زه تاسو نه نه غواړم صرف دا درته وایم چې که چیرې تاسو مال دولت په خپلو سترګو باندې فراخي ولیده به د کونډو رونډو یتیمانو مسکینانو عاجزانو خیال پکې ساتئ که نه او دارنګې داسې اخلاص سره کومې مدرسې دي چې ګوره نه تنخواګانې اخلي نه څه دې علماو سره مدد کوئ که نه ښه بیا زه وظیفه درته ښایم سهار به 100 ځلې او مازدیګر لمانځه بعده به 100 ځلې سهار سنت او فرض و منځ کې که ټیم میلاو شو که ټیم نه شو میلاو خیر ده سهار لمانځه نه پس 100 ځلې یوه وظیفه به کوئ اول اخیر به 3 یا 11 ځلې درود شریف وایئ او وظیفه درته ښایم نه به مو مال کمی راشي او نه به مو انشاءالله د عزت کمی راشي ما پسې 3 ځلې ووایئ سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله دا به 100 ځلې وایئ 100 ځلې سهار د سنت و فرض و منځ کې که ټیم نه شو میلاو څه پروا نشته دا سهار لمانځه نه پس او مازدیګر نه پس دا چل دی پیر ته خپله ویلی شي او یاد وساتئ کور کې هم وښایئ او یار دوست ته هم وښایئ چې څونه خلک یې اوري ټولو ته اجازت دی د دې دویم نمبر باندې چې کوم کس داسې پریشانی له کوروالی نه چې هغه تنده یو تر بله ټکوي خاوند له کوروالی نه کوروالی له خاوند نه بیزاري د اولاد کتلو ته پلار مور نه تیار نه اولاد مور او پلار کتلو ته تیاري هغې دپاره دعا درته ښایم عزیزانو الله په فضل و کرم احسان سره کور کې به مو چین سکون آرام زندگی راشي دا غواړئ که نه خو دې کې وظیفه شکرانه ده خو دې پیسو یریږئ مه جیب ته به لاس نه کوئ انشاءالله دې کې به خپل بچیان به څوک آینده کال داخلوي هغه دې لاس اوچت بچیا تا خو دا به انشاءالله بالغېږي بیا به واده درته کوي بیا به دې زبل کړي خو خیر د اوس سره اراده ده
دا اراده باندې به الله ثواب درکړي اراده خو مشته کنه چې دې مدرسې کې بس کوي بچیان داخله وای ما ام عادت دار چې موږ کوم کلم خدای خبر ده کله لاهور ته پکې تلم او کله کویټ ته پکې تلم کله کور ته پکې تلم خو کله کله داسې وي چې د الله نیک بندگان پسې ولاړي بس بیا ما خپل اوخ کې رواني هغه د نیکو مجلس په بنا باندې دلته چې کوم کېناستلم دا تاسو برکات وو چې دلته اخلاص سره ملګري مهنت کوي دې په بنا باندې ما اوخ کې خپل رواني شو الحمدلله ثم الحمدلله سلوروش کاله ما اوشول د بخاری سره منسلک یم الله مختلفو مدارسو کې په کال کې سو مدرسو کې درس رانه اخلي او دا بخاری شریف پڑھاو کوم الحمدلله ټولو نه عالی سند مې ده په 1900 واسطو پیغمبر علیه السلام شاګرد جوړېږم دا ټولو علما چې سونه فضلا دي هغه ته سره دا ټولو عالی سندونو کا شیخ عبدالحق صاحب دې رحمه الله تعالی تاسو نه مې اخذ کړی او تاسو ته در واپس کوم او کا شیخ سعید الدین شیرکوټی دې شیخ سلیم الله خان صاحب شیخ مطلع الانوار صاحب او دارنګي شیخ سرفراز خان صفدر صاحب شیخ عبدالحمید سواتی صاحب شیخ سندل صاحب رحمت الله علیهم اجمعین علاوه یو بل عالم د شیخ محمد ادریس سندی چې 200 محدثینو نه اجازت ده د ټولو سندونو مو سره تاسو ته اجازت د حدیث درکوم الله تبارک وتعالى دې مونږ تاسو دا ناست قبول منظور او ګرځي دعا به هیر شو به به دلته وکما عزیزانو الموس خو ټول کوي کنه الحمدلله پلمانځ کې التحیات شتا کنه خو یاد وساته التحیات لله والصلوات والطیبات دا ته طیبات باندې وایو دا ته طیبات ودرېږي سبب وباسه السلام علیک ایها النبی ورحمت الله وبرکاته سبب وباسه هغه بعد السلام علینا وای نکته باندې مو بیا ورستو علما پوږي تاسو سوال وکړئ چې دا التحیات کې با والطیبات باندې ودرېږم صاحب وباسم ولې به وباسم هغه بعد اللهم صل وای کنه اللهم صل نه پس کومه دعا غواړي اللهم ربنا آتنا باندې وای ان یګانې دال تنشته پکې آتنا دا ډېر عظیمه دعا ده یلا دنیا او د آخرت ټول خېګړې ماته نصیب کړ خو یو دعا بل درته خایم کور کې به چین او سکون راشي اولاد به بد چلن نه ان شاء الله کدا دعا وای دې سره وبله دعا هم وای او که یوازې هغه هم وای کافی ده یو ځل درته وایم نو بیا علما او مشایخ موجود دي تاسو بیا غوی نه زده کوئ او دا رنګکني استادان ټولو سره موجود دي ورور موبایلونه ټولو اسې دي ولې دي دعا واورئ ربنا یو ځل پسې وای ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما معنی واروي اے زمونږ ربا مونږ تخپل بیبیانې او غزنانې وي مونږ تخپل خاوندان راکې ربنا هب لنا من ازواجنا او مونږ اولاد څخه هم مونږ تراکې قرة اعین دسترګو یخواله چې خزه وینم چې خزه خپل خاوند ویني خپل بچی وینم خپل بچی وینم زما سترګو ته یخواله راشي وجعلنا للمتقین اماما او یا الله پرهیزګارو خلقو د پاره مونږ پیشوایان او راهنمایان وګرځوي ډیره عظیمه دعا ده کلمانځ کې درنه هیر شو خیر د المانځنه پسې بیا درې ځلې ویل مانځ کې یو ځلې ویل کافی دي خو المانځنه پس بیا درې ځلې وای کلمانځ کې درنه هیر او کومه زنانه چې سر لوړه کېږي او زامن یې نه کېږي هغه ته هم یو وظیفه ورته خایم کله زنانه له بیماری نه اوزي بیا یو هفته روزانه سحر او بیگا یو کېله خوري او کېله چې کله سپینه کی په هغه کېله باندې
یا ولیو دا دے یو لزلے وائی اپا شفقائی دے یا ولیو یو لزلے اول آخر دروشیم دا دے باقیدہ پا شفقائی اگا کیلا دے خوری انشاءاللہ دے ہفتے کے کچیر اللہ پاک پا مہربان شو نو دے زنانہ با زوئی کی گی دا زلے انشاءاللہ لور بیانا کی یو چٹ را گئے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وائی چی دلتا ټول علماء ناستی بخاری شو اجازت غواړي بھئی ما پا اجازت باندې کوئی سنه کی کزت تاسو ته اجازت درکم سند با انشاءاللہ در تراولیکم دا دون خبر نه ده استاسو اکابر چکوم دی هغه زمون اکابر دی دومره خپلو اکابرونه تاسو ته اجازت د حدیثو ملاو شوی دی دا به یو دا کوټو یو ټوکړه پکې راشي سلسله الذهب در سره دی نو دا کوټو یو ټوکړه به راشي او دا خو مناسبه نه ده البته یوه خبره شته سونې نه کله زیورات جوړېږي بیا لږ پټ هم پکې موجودي حالا بیا خوند کوي ورنه بیا داسې زیورات جوړېږي هم نه نو چلو که په دې لحاظ سره وي نو زه د بخاري او ترمذی او دارنګ نور سونه احادیثو کتابونه دي ټول علماء ته اجازت ده او کوم وړې دورې ول یا نور طلبا دي هغوی ته په دې شرط اجازت ده چې کله دوی علما شي خو یو شرط دی پکې خپل اکابر علماء دیوبند باندې اعتماد به وي پکې الله پاک دې موږ ته په خپلو اکابرو باندې اعتماد را نصیب فرمائی اللہ پاک دے دا اجازت مونگ ٹھولو دا پارا دا پیغمبر علیہ السلام پورے منگولو خخولو ذریعہ اگرزئی دا سندونا دا سگپ نہ دے دا پیغمبر علیہ السلام تا مونگ یو سلسلہ لاڑا لگا سنگ مونگ تاسو آدم علیہ السلام تا یو سلسلہ تلیلا زمان پلار فلانے زمان نیک فلانے زمان غور نیک فلانے دا غوی پلار فلانے دا غوی پلار فلانے چی آدم علیہ السلام تا رسی او زا پخبل شجرے باندی فخر کون دارنگ یاد اساتے علمی شجرہ ہنزلاروں چی الحمدللہ ثم الحمدللہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا مونگ شاگردی رسی پولسو واسطو ہم رسی فسلور وشتو واسطو ہم رسی پینزو وشتو واسطو باندی ہم رسی اللہ پاک جل شانو دے زمونگ دا نسبت پیغمبر علیہ السلام پوری قائم دائم او رسی او یاد وساتے چکل دا سوی تا صبح قتلی چردا کنی پی خور تراش ہے مسجد قلی خان غالبان ورتوائی ختم تروانی ایو مختوی وسے بلبل لاس پنی ولی بل باندی لاس دیوی ٹھوڑ ڈاندہ حافظان دی زی امخکنائی صدرگواری پکے اگا چی سنگے منزل مقصود تا او رسی داڑاندر ٹول پسی چوٹو چینوی منزل مقصود تا رسی دارنگی انجن چوی دے ریل گاڑی وال دا خودتاسو خواتا تیرے گی اگا پورے کمی ڈابی کا نوی وی کا زڑی وی خوچے سنگے انجن اخبر سٹیشن منزل مقصود تا رسی دارنگی ڈابی ہم اور سر رسی نو دارنگی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے چھ مونگا دا سے ٹو چین شو انجر دا زمون پیغمبر علیہ السلام دے دا مونگا ڈبے یو بسے نو انشاءاللہ العزیز دا ڈبے با ہم بے جنت تور سرزی اللہ مو دے آخرت کے ہم جدا نکڑی ترینا دے دنیا کے مو ہم ایمان سر دے اللہ پاک مونتا سوتا مرگئے رانسی فرمائی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین دلتا بازی اکابرین ناستی او یو دا سی ہستی چھے دا قبر نا خوشبویگانے اوچھتے دلے لیبارٹرے کے اغا خاورے ٹیسٹ کرے شوے اغا خاورے پتہ اولا گی دا چھے دا دے دنیا وال اتر ندی دا دا بلی دنیا وال دے زمان مقصود شیخ التفسیر حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ دے طلباؤ دا پارا سکول والکسانو دا پارا ہوں یہ وظیفہ ہم ذکر کہوں
مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ زوی ولی ابن ولی حضرت مولانا عبید اللہ انور صاحب رحمہ اللہ تعالی سرا دوران طالب علمی کے زو ملاو شوئے وم دغا سی جمع غفیر ورطا ناسو یو زو یو بل وویلی دلو اخبر مسلین پاسے دو جدا کینا سر مونگیا جدا کینا ولو ما بعد ایلا قدرے کی راغلے و نورا سرا کین سویر کوم زینا راغلی ہے ہاں خبر ہے اوشوے نو آگوی راتوی چی سکول دے ویلے دے ماورتے چی جہاز سکول خو میں ویلے خو لگ میں ویلے دگا سک نو دے ویلے نور سکول ہو آیا ویل ہمارے اکابر فرمایا کرتے تھے انگریزی سیکھو لیکن انگریز نہ بنو انگریزی سیکھو لیکن انگریز نہ بنو دا تقریباً سن 1978 خبر دا چی حضرت ولی ابن ولی مولانا عبید اللہ انور سے رحمت اللہ ماتا فرمیلیو اویلی و وظیفہ در کاؤں وی ماہا پیو کال کی وڑا دور اولوی دورا ویلی دا نو ویل چی دا وظیفہ در تخائم تاسو تو مسائل حل شی وی فرمیل چی حافظی او دا ذہن تیزولو دا پارا در کاؤں وی چی کل الموزو نا سلام وڑا وی او اوسو دا خائل اسبا پدی تندی باندی دا سکے دے او انہی دا لاندی سڑی او دا بوئے یا علیمو یا حفیظو یا قوی یا علیمو چوائے دا تصور بکے چی زما علم کی اضافہ ہوگا یا حفیظو چوائے دا سوچ بکے زما حافظے کی زیادت ہوگا او یا قوی زما ذہن تیز کا دا پینزز علی اوائے بے بالاس کتا کے بے باوائے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدتا من لسانی یفقہ قولی ویدابا دریز علی اوائے رب زدنی علما بیوز علی اوائے بے خیسر نما گس سیر باندے دا سے شخبہ اوکے کلا ہن کتاب مطالعہ کوئے یا کلا ہن منزلہ فارغے گے دا غوایا زچے کلا ہن مطالعے پٹے باندے دا اوائم ما تا دا سے محسوسے گی لکہ دالتا دی ماو کی میں سخلا و اغا پرشو دیر روی برکتی وظیفہ دا سونا دی تعلیم یافتہ کسان دی سکول وال کسان دی دینی مدرسو وال کسان دی سشا یاد کول غواری نو دا وظیفہ دی شروع کی البتہ کا خلق ہوئی بیا تندی باندھ دے اللہ سویلے چی ما کہہ دے ذکر مانزنہ پس قدا سے کہہ دے خلق وہ چی قدا ہنس عبادت تدا عبادت نہ دا علاج دے بہرحال دے حضرت شیخ و تفسیر رحمت اللہ علیہ نوسے دے دالتا اگو یو خبر اوکڑا چی دا بچوں والا وظیفہ دے بیا ہوائی نو آگے سر دا اخبر محسنانو اگا تذکیری ریاد شوے دے پا بنا باندے آگے طرف تا لگے لاڑا ما چی کم کس اولاد خو کیگی خو زامن یہ نکیگی نو آگے